Sì, chiedi. La Ma madre ringrazio mamma mamma per i radi. per uno sengai fei. Chiede, da sei tic tac i batti in mamma. Shukr de khair de wali garamu. Wali karamu, wali dir karamu. Zahara dialogue, Zahara video pistolova. Ha, سيدة جي سيدة ها. استاسو دا ډایلاګ زه هر ویډیو کې استعمالوم. بس خا خبره ده یار، مونږ ته په کار دي، مونږ پښتانه ته په کار دي، که هغه میل دي که فیمیل دي که شیمیل دي، په کار دي چې یو بل سپورت کې ټیک تک نه. بالکل، نه تاسو خو ډېر فانی ویډیوز وی، مطلب مونږ به انجوای کوو، او چې کوم لیډیز دي هغه هم انجوای کوي، نو چې د چا په مخ باندې خندار اوستل لاس آسان کار نه دی. بالکل، او داسې ده. نور تاسو ما څنګه؟ کتلی دي، ما ساسو ویډیوز کتلی دي، ما تراشي فار یو کې راشي، زه تاسو ته لایک هم وکم، اکثر کمنټ هم وکم، خوشاله شم. ما ښه خبره ده چې یو بل او نه سپورټ مونږ کوو. هم ستاسو ویډیوز ګورو، ما خو ډیر شي ویډیو ستاسو په आवाज باندې جوړ کړی دی. یو ساجدا ها واه واه، ما کتلی وا. زما مور او کور والا چې ستاسو ویډیوز ډیر زیات خوښي، خان هغه وي دا ډیره فنی ده، نو هغه ګوري ورته ناسي ورته، مونږ ټول مسافر یو کنه، نو بس ګورو وي. الله دې هغه ته ژوند ورکړي، الله دې هغه د زړه جایز خواهشونه پوره کړي. زه خوشحاله آمین کړم آمین جی، او دعاګانې که به یاد ساتم، تاسو ما یاد ساتي. ولی نمون در ته دعاګانې کوو پوه شي، او چې څوک رد بد وي دا خو سوشل میډیا ده کنه، لکه خامخا چې اوس 50 لکه خلک تاسو لایک کوي فالو کوي، نو هغې کې خو به دا 1000 2000 خامخا هیټرز هم وي، څوک به درته سوځي، نو دا اګنور کوي. بالکل، ها مونږ د چا پروا نه کوو یاره. اوس ساسو نه مخکې ما یو خبره کوله چې یاره الله پاک ما ته هر سره کړی دی، ما د څه ضرورت دی؟ خلک په کنځلې هم کوي، هر انسان خپل سوچ دی، خپل ذهن دی، څوک به سوي څوک به سوي. مونږ ته په کار دی چې دا دومره خلک مونږ ته ناست دي، څوک ګفټینګ کوي، څوک لایکونه راکوي، څوک شیرینګ کوي، څوک څه کوي. مونږ چې غلطو خبرو باندې مطلب دومره ځان ستړی کوو، او غلط ټوپک باندې مونږ بحث کوو، هغه نه بهتره دا ده چې مونږ خو خلکو کمنټ سوچت کوو، هغه باندې خبره وکړو کنه. صحیح خبره ده، بالکل دغه خبره کوم کنه. اکثر مخ کې په مونږ باندې خلکو په کنزل منزل کې غصه به شو، خو بس بیا چې ورته وګوري سوشل میډیا لچی یره 99% خلق در د مینه در کین، نو دی یو ته ولی لکه سړی جواب ور کوي کنه، دی لګیای. بالکل، او د سیدا نور ساس جون سنگ تیریږي، چرته ای سمصرفیات تی سکار روزگار دی. شکر الحمدلله، بس مونږ خپل سپین کې پاتې کیږو، او ها دلته کې مو تقریبا 1 لس کال وشول، او ویډیو غانې ملګر دغه ځای کې مو شروع کړې، لیک ډېر ستاسو مره فیمس خوني او خلک لګړې ډېر گزاره کوو، نو بس کوشش کوو چې خلک او خاندو راو خاندو. نا تاسو به مونږه مخکې به پته نشته، یوټیوب باندې به کتای او فیسبوک باندې به کتای، ټیک ټاک خو اوس اوس راډو کنه. نو تاسو د ما په خیال چې فیمس خو زمونږ نه مخکې، خو ما ټیک ټاک کې نوم جوړ کو، او تاسو نورې پونه په ذریعہ باندې ځان مخکې کړی دی. بالکل، بس الله دې له عزت در کی، او همیشه مو چې دې سپورټ او کوم قسم چې وز د پښتنو په مخ خندار اولی، نو موږ ورته دعاګانې کوو، ځکه چې دا سوره مسافر چې دی، لکه زه خپل مسافر یم، نو د دې لکه ټول رس کارونه وکي وکي مزوریان یو کی، نو بس بیا زره غونده کې سوشل میډیا چې راوړی، نو دی کې سوشل میډیا کې متشه لانجی، نو چې لو غونده کې دغه مطلب داسې خوشحالی فنی ویډیو ورته ملاو شنو دی، لګو خان دی کنه، نو انجوای کی، نو دا سوره د واغانې تاسو ته ملاوی تاسو خپل سوچ کوي. بالکل، دسی دا خو اکثر یو نیم ویډیو د سی وی کنه چې هغه زما په خپل باندې خو خنه دي، خو زه مینوال د پاره هغه شیر کوم کنه، لکه زما چې هغه یو ویډیو وکنه چې مینوال اولګي د ما اغینه خلکو اغینه خلکو سمره غټ یو مسله جوړه کړی و. نو بس یاره زما خدا مقصد نه تاسو ته پته ده، خو بس خلک سوچ مونږ نشي بس بدل. دا خو غوري، لکه دا سي ډير سوشل ميډيا ده، پر ريل لايف کې مې انسان نه غلطي کوي، دا کوي نو ویډيوګانې خود راځي، تاسو هم لګا سي نورم لس لشل شل جوړي، نو خامخا یو نه یو بکې دا سي وایرل شي،
خو بس ټول انداز سره خلک هم چې ګوري هغوی د دا ویل دي چې لکه مطلب فنی انداز وي، نو دای چې دی بیا څه مطلب والي یا خو د دوی خوښه ده چې دی څه مطلب والي. بالکل هغه داسې ده. او سپین کې کار څه کوي تاسو؟ دلته زما خپل د موبایل دکان دی، زه هغې کې یم، بس نور وروڼه مې دي هغې ځان له جدا کار کوي. خا، او تاسو بیسیکلی لکم زی سوابه سوابه یو بالکل سوابه کې کوم زی؟ سوابه کې توڑیر کله کوم نوم اوریدل دي، چھوٹا لاہور سره دی. ها ها توڑیر توڑیر سوابه کوم غد وکاري تیر کډل تما خړی ری فنکشنز کړي دي اوس ها اوس داسې مطلب څنګه چې اوپن فنکشنز وی هغه نه کوم او مطلب زمونږه مینوال شته دي چې څوک مجبور کی کنه نو بس بیا ما هغه هم ګیدرینګ پرایویټ پروګرام کوم نور ما بند کړی دي، نو مطلب دا دی چې سوابه کې زه هر کلی کې مونږه فنکشنز کړی دي نو خلک پی جنموم دي، خلک د سوابه او خاص کر د تور ډیرو خو بیا ډیر ښه خلک دي. نو بالکل مطلب زه اوس تلو ما په دې نومبر کې ما وادم وکړو، هلته مې واده وکړو، بس بیا دلته راو کورواله را سره راغځم راغلم. جلات خان د پاره راغلی بي جلات خان خو راغلی او هغه سره مو جګړه هم کړې وه. خان بورکه چې دی اچولې و چې زه خو جینۍ یم برغلی چې هغه غریب نه بس د واده پاتې پاتې دی چې دلته داسې کیسه وکړو کنه واده په سیړو نه مړه. بس څنګه چې جرات خان دې خو دنیا کې خلک شته دی کنه، بس داسې بوله چې ته وګورو نه پیش کنه وکړو ولې داسې داسې دغه وای نه کوم مال به یا زیبا گل کې یا مسکانو گل چاہتا ویو آها خان تام پکې یاد یو سو ویډیو کې یاد کړی در شوای د سخاغه خون جوړک شوای کلا ویډیو واره د لوی گل چاہ ز پتا ما ته دغه ویډیو چې تمه خته نه درام غدي هغه ته ویلر شمه تاسو ته تاسو بنا څوک څنګه خوا ته کینی مردار ډېر فن انسان دی هغه. ما بالکل دا جرات خان د کوم ځای دی؟ دا سخاکوټ دی. خا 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 سخاکوټ صحیح صحیح. اور دا بتنګړ ما معلوم دی چای خیر دی تاسو ته؟ دا تقریبا 2016 کې ما یو ویډیو کړی و، دوه سنگرې وي، ګل خوبان و او یو بل و، نو بس هغه سره صدا سي لانجره اغلي و چرته کمنټ ممنټ نو ماغي کی دا غي پلار راوته ستور غنده کیو. زمون پښتانه خو اکثر زیات تر لکه غنم رنگ یا سپین وي، نو هغه ما خولې نه و ته لفظ چې باتینګړه ته خو چپ کینه، نو بس هغه ډایلاګ دومره وایرل تل چې بیا خلکو ما ته باتینګړه ویوس. خا ما هغه ته وی اپ ما پوښ شو څنګه چې تاسو مطلب ساجه د ویډیو د نو چې تاسو موږ له سوک مو صحیح کید له بخا مخا واز در کوي چې ولې ګرم او یا ساجه ده. بالکل ها ساجد ډیر وي اور ولې ګرم خو بیا بات کې لیک نه او مینه والو اسمان تر خاطر ما پهل خو په پښتنو وی به خو کم کم به کنه مینه وال اوس پښتون هم وي مینه والو السلام علیکم زمونږ خلک هم وي جنکای هم وي مینه وال لفظ هم ډیر زیات وایرل شو. بالکل دام ډیر زیات وایرل شوی دی مینوال ساجد او اسمان تر خطلی ما او ضرور اخرى ولی گرمو هر سړیر تیر دی او بوتا اکثر زه خو عمران خان سپورټ کوم کنه، نو چې کله مطلب زمونږ داسې صدغه راشي چې عمران خان وګټل یا پی ٹی آی پاس شو زه راشم او دی نورو دا نورې پارټیانو ول چې دی دای له جواب ولی گرمو دای په ډیر زیات غوسه کیږي کنه نو ام ګرم فور ام بالکل د سیدا تاسو کومه پارټي سپورټ کوي پی ټی آی عمران خان خدای مې یا چې دې چې عمران خان داسې لغوند کی مطلب فیل شي یا سبایل یا دغه شي نو دایم بیا ما د چې دې ویډیو غان را پسې اپلوډ کیږي وي سال خان ولې ګرم ام بالکل د سیدا خله خبا قاعده بر اولی کی چوالې ګرم ما ته زخه فیسبوک دمر ډیر نه کوم، خو ما ته اکثر خلک واتس اپ باندې د سکرین شاټ وغیرہ راولی ز بیا خان دم ورته ګورم. زما خبره بس
بس انا اسا طریقہ باندې د خلق په خلو او خلق په ذهن او په زړه کې پراته یو هر ټیم یادېګو پېشه دا بالکل بټه خبره نه. اینی ټایم ستاسو مطلب ډایلاګس چې دی لکه هر پښتون هر ماشوم هر دغه کنه اغه دی پخ کوم اغه لکه مونږ چې کلو نو بل کس له خندا ملاویږي نو مطلب د دې شاته چې دی هغه تاسو یې کنه ډایلاګس تاسو دی نو بالکل ک نور خلک هم وای نو لکه یو بل خاندول یا یو بل غمینه تنگول کنه بس دواګانې بدل کوو الله دې له ژوند نه رکیه ډیره مننه چې کال مو واغستو نه څه خبره نشته ولی نه تاسو خو څنګه چې مونږ خلک پیژنو داسې تاسو خلک پیژنو مونږ هم پیژنو نو داسې خلک خو مونږ په خوشحالۍ باندې راوچکو چې خبرې به سره وکړو ګپشپ وکړو ټایم ښه تیر شي نو داسې خبره نشته تاسو د راوچتولو لایق خلک یې ټیک ده نه نور ټول د راوچتولو لایق دي خو هغې لږ ورکوټ یوزران دي تاسو بیا هم خلک پیژني نو څه خبره نشته ښه مننه قربان اوکے سعید اوکے جی اوکے اوکے خپل خیال ساتي که تاسو کار هغه وینو خپل کار کوي به ان شاء الله نیکست ټایم بګ اپ لګو ټیک تا نه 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 الله په امان سلام اوکے الله حفظ الله حفظ خجینو زمونږ د وسال خان سره